پاکستان د افغانستان د تیر حکومت سقوط کولو کې طالبانو سره همکاري او ملاتړ کولو تر شا کومې ګټې لټولې چې دا خوبې تر اوسه حقیقت شوی نه دی. پاکستانیان څه وایي؟ جزئیات یې همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. پاکستان له طالبانو لاندې اته غوښتنې کولې. اول، د ډیورنډ کرښه باید رسمي کړي. دوهم، د پاکستان ټي ټي پي وسلوال ختم کړي. دریم، د هند اړیکې د افغانستانه وشلوي. څلورم، د امریکا پاتې شوي مهمات او وسایط واخلي. پنځم، د کونړ د سیند اوبه خپلې کړي. شپږم، د افغانستان داخلي او بهرنی سیاست کنټرول لاندې کړي. اووم، د افغانستان تجارت د پاکستان له لارې نړۍ سره وشي. اتم، هم د افغانستان واردات یوازې د پاکستان نه وي. او نور داسې مسائل هم شته چې د ځان په نفع یې په فکر کې و، لیکن اوس د پاکستان سیاسي مبصرینو ته زیاتې اندېښنې راپورته شوي چې موږ څنګه فکر د افغانستان لپاره کړی و، حالات د هغې برعکس روان دي. پاکستانیان وایي موږ فکر کولو چې ټي ټي پي به د طالبانو د واک سره ختم شي، خو دوی نور هم قوي شول. سیاسي شنونکي وایي موږ فکر کول چې د ډیورنډ کرښه باید د طالبانو حکومت په لومړیو ورځو کې په رسمیت وپیژندل شي، خو هغه هم ونه شوه. دوی زیاتوي موږ دا فکر هم کوو چې د افغانستان تجارت به یوازې د پاکستان له لارې نړۍ سره کیږي، مګر تر اوسه دغه برخه کې هم پرمختګ نه دی شوی. او نورې پاتې هیلې زموږ په ډوبېدو. طالبان اوس د پاکستان لپاره یو پیټی ګرځېدلی. که مخالفت یې کوي نو موږ امنیت ته ګواښ دی، او که ملاتړ یې کوي زموږ لپاره بې ګټې دی. زموږ اقتصاد دوی برباد کړو. شل کاله مو په میلیاردونه ډالر پرې مصرف کړو. هیواد مو نن د قرضونو له لاسه د پلورلو په تخته ودرولی. د دې ټولو ستر لاملین هم دوی دي.